جزية والسر عنده علانية. الحلال ما أحل والحرام ما حرم والدين ما شرع والأمر ما قضى. الخلق خلقه والعبد عبده هو الله الرؤوف الرحيم. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يتقبل الله من المتقين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. موحشی عزت مند مجھتو سے دیر پو پرفتن دور کے زندگی تیرو او دا سی فتنے واختا چی دالتا دی ایمان بچاو گروندا، دی خپل ایمان حفظت، دی خپل دین حفظت، دے بچاو سرنگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پخپل تعلیماتو کے، پخپل فرامینو کے، پخپل ارشاداتو کے دا خبر شیلی دو چی وقتو دا سی روشی چی پا دین مندے اتلل دا سی وی لکا سڑائی چی دی اورس کرواٹے پلوس کی ونسی او پاغا پلوس کی گرزئی، لکا سرنگے چی دا مشکلہ حبر دو دا سے او پا دین مندے اتلل دا بہم مشکل وی. اے دے حفظت اسباب دے غریز دی مناسبت سرا آغا اخپل مزاج پا قربانای بندر وستل، اخپل نفس پا قربانای بندر وستل. مولانا محمد یوسف صاحب رحمت اللہ علیہ با پخپل زمانے کے دے خبر تڑیر جڑے دال چی یا اللہ دین او دی دین محنت دا یو آسے روایات ما کے جوڑ او ننمویتو سے پخپل استرگ بندی وینو چی دیر شئینا دا دے مویتو سے پر روایاتو کے دی یو آسے رسم یہ بولو، یو آسے رواج یہ بولو. حالانکہ دے نند قربانے دغی مناسبت سرا دا سباق موت استہا دا چی دین قربانی غوڑی او پا قربانے سرا وے مو پا زندگی کرسی زی سمرہاں پا آسون الفاظ سرا بیان کو یا پا گرون الفاظ سرا بیان کو. دی قربانین بغیر دی ایمان حفاظت، دی اعمال حفاظت،
دا ناممکن دا قرآن عظیم شان فرمائی چی اللہ جل وعلا شانہ ذات آرچنا اعمال نہ قبلے بلکہ جاگے خلق و اعمال قبلے جگہ متقین دی و حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ دی تقوی تعریف دا کئی چی تقوی تشتے نو آیائی چی لکه یو سڑائے زیتوستا پا پشتو پا سالی سے الفاظو کے ترجمانی کاؤ یو سڑائے پا دا سے میان لیارے کے رونوی چی ایوہ طرف تا یہاں با برے غنیوی بل طرف تا یہاں با برے غنیوی دا با برے غنیمیتو سے دیتی آئیو چی کپڑے دے دغا سے دی نرنسی او پا کپڑے پر دن شخیجی او بھی ہاں تانگل یار دیواہ کے چے سڑائے دغے غنو نزون بچ گئی سمرہ سمیٹ سمیٹ کر اسی سمرہ ٹول ٹول او دائے درومی ورنہ کنی آسی نشی بچ کے رائے یہ مخشی عزت مندے دائے تقوی تعریف تا ہر عمل کی اللہ پاک قربانی جوڑ کری دو ہر عمل کی قربانی دو دا یو عمل ہمیت است جوات لی دشی چی نمائے قربانی والا ایام دی دی قربانی سطحہ دی دین علی دی پورا ای چاچے سمر چگئی دمرب مقام چگوی دی اللہ جل جلالو عما نوالو تو قانون و ضابطہ لاغدو سوک سمرہ درجے کی قربانی کئی امر بے مقام چگوی دے وجنہ ہم سلام بزدہ کری تو سے چی دی عید زنوار چے اخلے نو دا چی کیم سروب زنوار وی دے اجر او دے کمزور زنور اجر دانو دا سر بروبار انتا منا چی پا دے کے ہاں قربانی دو ایدی دا مطلب نا دے موخشی عزت مندے نو دا نن ریز مویت استا سبا کر کے دا غا ریز دا دے ابراہیم علیہ السلام دی اغی سنت جندی قولی دے پورا چی پسونے و ضرونے کو لمخ کے ابراہیم علیہ السلام وہ خوب کے لی دلیو اے نبی خوب چونکہ وحی بھی نبی خوی مویتو سوندی خوبونا نوینی اغی خوب وحی بھی زمانہ زتو زبحہ کوان دی مخشی عزت مندے ایک قربانے دے سطح تا چھ سڑائی کلا ورسی جی چھ دی دین عالی دے پورا پخپل زمانو ہوتی ریجی پخپل بی بی ہوتی ریجی پخپل اولاد اور پخپل اہل و عیال ہوتی ریجی اے دین آباد اللہ جل شانو طرفنا مدد نرسی ایمان وڑی کا شای ونہ گنوئے انہیں کمزورا نسبت بھی تو ہوکوئے دی انسان طول خیرونے دغی قربانے او دغی ایمان سر تردی اس دعویٰ کہ آج دمویتو سے تیراؤ کہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ تا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں اے ابو بکر پکور کی دی تشر پریشدلی دی دائی جواب کسے ویتی ہے اے دی اللہ خبیبہ ہے تو مینا و اللہ مینا میں ویتا پریشی دو قربانی آخری درجے تو ورسدہ انعامات آخری درجے تو ورسدل
په قیامت کې مقام د ابوبکر نه چا چغ نشي کېدای وجہ اتشدو وجہ دادو چې قربانۍ مزاج یو سړی دا په پښتو باندې ناموس کوي غیرت کوي او یو سړی دا دین د پوره قرباني کوي د مخوجي عزتمند دا کله هم بروبار نشي کېدای نو اې دې وجه نه د ایمان بچاو دا مزتوس ابراهیم علیه السلام ورشیل دا چې په دې طریقې او ایمان بچ کوي ا طریقه لا دو چې قربانۍ مزاج جوړ کا دا قرباني دی قربت نه دی د سرا سړای سړی ته ورنږدې کیږي الله جل وعلا شان ذات قرآن عظیم شان کے فرمائے والذین جاہدوا فینا لنهدینهم سبلنا سوک چی قربانای مزاجی وی دی اللہ دی دین دی پرستڑی استمانی مزاجی وی دی اخپل اعمالو دی حفظت دی پر قربانای کئی دی خپل ایمان دی حفاظت دی پر زون استړه کوي الله جل وعلا شانو ذات فرمائی لنهدینهم سبلنا صرف راستہ نہیں بلکہ راستے کھول دوں گا لیا رہے ہو تو کھولاو کا خوچدائی پا قربانائی بندی روشی نو دے وجنہ دے مخشی عزت مندے دغه ریزی په مناسبت چې دا ملتو ستا ایام قربانی دی اضحیه دیتا عید الاضحی یا ایام اضحیه اضحا و اضحیه دوارا منای عربی تکلا منای قربانی دو اس آیا په دې سوچ سره او په دغه نسبت سره چاہے قربانی سوچ کړه دا چې زه قربانی ویلې کوم ځان نه اختر المستر روانیا او رښتیا وایا په پرونو شپې کې موږ ته سي د خپل یو بچی انتخاب کولا چې سبو سبینه او د اختر المنزنبات کیم بچای صفحه کو کیم بچی په مازیو چوڑتے روا او کیم بچایو د قربانای صفتر درومی ایا دا کفیات ایمانی مشتادی که بس روایتی طور باندې اخپل کورنر روان یو چې سبو ته قربانی دو دا سوک سوری دلی دی او سوک تکلیف من شوی دی او دی اغی تکلیف او دی اغی قربانی پا برکت اللہ ملت استا سر بخی جوڑے کرے سر بخی ایدی دی وجہ نا دی موخشی عزت مند یو عرض خدا دا چی دی قربانی مزاج جوڑ کو دویم عرض او دویم گزارش میں دے تو سے ٹولے نہ دادا چی دی اخپل ایمان او دی اخپل اعمالو دی حفاظت فکرو کو سرا دے مو چی خدای مداسی نو کی چی دی مسلمانوں نے پا قبرستان کے پا حالات کفر کے ملتوں سے شاک شو دی وجنه علماء لیکلی دي چې چا سره د خپل ایمان دی بچ کول فکر نه وي او دا احساس هم نه وي چې مو زو چکو ایمان بچ کوو دی مخشی عزت مند دا سړی او د دغه نقدرې دی وجنه خدای په ایمان دنیا نه لوټ
اته دی وجنه دی ایمان فکر دی اعمال فکر دی اغي واسون الیاردو چې سړی دیندار ماحول سره ځون جوړاو کی هغه ټول نشوشتا شکل هغه د علماو شکل لا ای طلباو شکل لا ای تبلیغ د جماعت شکل لا د خانقاو شکل لا چې سړی ماحول کې ځون چکی جوړاو کی او د ایمان د پر روزنه اعتبار سره دعاګانې کوي او خصوصا د داسې ایام چې روشي یا بگاش پا یا دغه پورا لاس شپې د ذوالحجې ولا دا د ټول ملت دوسته دعا او د پر پیکیج و تر نن دغه المنځ پوره پیکیج دا خو بدقسمتي تشهدو د ملت دوسته خپل غفلت تا خپل د الله د ذات نه دوری دو دی الله جل وعلا شانو ذات نه لري کول دي او دې خبره احساس هم نشته دا یقین جانیه برهاده خبره موقشي اوریدلې دو د عوامونه او دا خبره دی عاجز نږدې غوندې یو کتاب مطالعه کوله په ایک الفاظ کفر چې په کیمه الفاظو سره سړی ایمان نه خارجيږي یقین جانی چې کله کتاب نصف مطالعه ته ورسېدل نو سترګې په اختیار اوښ کې روانې کړې او د خبره باندې زه پوه شوم چې ډېر کم مسلمانانو دغه الفاظو نه باچوي او غریب پاتې ورې ته ایمان ویلو اته دی وجنه د مخجی عزتمند دی خپل اعمال او د خپل ایمان فکر صحابه کرامو کړه صحابه کرامو او هغه صحابه کړه چې هغه جنتی صحابه ای په باره کې الله نبی فرمایي ابو بکر فی الجنه عمر فی الجنه عثمان فی الجنه علي في الجنة زيد في الجنة عبيدة بن الجراح في الجنة دا حضور علیہ السلام دا صحابه ته خوشخبری سنو کوي خو بیا د ټول شپه د ایمان د پر جوړي او ټول شپه د قیامت نه ډریږي او ټول شپه د آخرت فکر یې وسره اته دی وجه د مخشي عزتمند په د نن مبارک ریز باندې د ایمان د زوال ایوالیا چې د ایمان و سره ځای کیږي هغه په خپل میاس کې نفرتونه کینه بغضونه جنگ جګړه حقوق نیول غصب کول دا ملتو سے پښتنو یو عام مزاج مولا دا ملتو سے داسې ګڼو لکه میراث چې سړی تر پوتي حالانکه په ملتو سے نه پیوړیو په ملتو سے نه میړنیو په ملتو سے نه تکړاو صحابه کرامو پښتو حزداوا پیوړتو حزداوا میړنتوب یې حزداوا تاریخ نه دی قیامت رسوي چې صحابه غوندې پیوړي خلق نه دي تیر شوي نه په زمانه جاهلیت کې او نه د جاهلیت نه بعد اسلام هو څه شاید مسلمانی هو څه شاید ایمان هو څه شاید قبر نه ډارېدل آخرت نه ډارېدل د مخجی عزتمند نن ریز خو ملتو سے د خپل زندګۍ آینده د نسلونو باندې رحم کوله د پورا دې خبره احساسات کو چې یا الله چې مو چیتا ها نراو کړی دي غلط میں کړی دي یہ مخجی عزتمند دا خبره دی عاجز تو ستا پرحا جمعه المنصب منبر باندې کړی دو عید المنصب منبر یې کړی دو چې په دې توبه دې الله پاک نه بخشي
چې هغه حقوق تعلق ته حقوق العباد سره مو په عید المنځ کې چې ثم ډېر وشوړي حقوق الله الله دې ته معاف کړي حقوق العباد الله نه دې ته معاف کړي پوښړو دا وعده کوي دې صورت دا چا سره دې زیاتای کړه معافي وي نه غوړي څوک دې زورولي دي هغه زورول ورسي کوي اچھا حقوق درنیولی دا غیتا حقوق ورکوی سپینجیریا خپکی جما نوجوانا خپکی جما دا پدی ندو بخشن کے چی مولی صاحب پہ عید المنزہ کی دعا ہوکلے تو اس طرح کی نوش کی لڑے تو تعالی حقوق العباد پہ معاف کی دے ترتیب نشتا دا اپل عرب اخپل مرزی دو کافر بخشی سوک پشتر نشیوی نکوائے اصول و قانون یہ دا غلیار ندو دا لیار دا دو چی پا کیم کیم زوینو کی دی زیتوب کرلا قربانی ترغلا ہے قربانی پا ایامو کی موجود ہے قربانی دی پر دی زنوارو خسترا پا سنت ابراہیمی من دی عمل کوئے دی ابراہیم علیہ السلام دی زوی پا بدل کے تو تا خدای غوشی در کے غوشی اخیطہ ایویچ زوائی قربان کا تو تا دی اللہ پاک دی خوشی در کے بی بی حاجر اخپل زوی اسماعیل علیہ السلام سرا پا صفا و مروہ کی مند ویلے حجیون صاحبون نند حج خود دلو خلی دا مخجیزت مند دا سنت ابراہیمی دا دے قربانے سباق تا امیتو سے پا دین ابراہیمی باندیو امیتو سے اللہ پاک دے قربانے والا سباق کرکڑا ویدی دے وجنا ٹول مجمعین میں دا درخواست تا دے ٹول مجمعین میں دا سول دا منت میں دا چی دے مخجیزت مند قبر سختے نہ مولی سے برائشی نہ آجی سے برائشی نہ تبلیغی سے برائشی قبر یو خپل پیغام دا نبی علیہ السلام اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر خوشا اللہ یہ عذاب قبر میں حفظت وکے اور اللہ رب العزت قرآن پہ بارے کے دے قیامت پہ بارے کے قرآن عظیم الشان کے یا ایوہ الناس اتقوا ربکم ان زلزلت الساعت شیء عظیم دا مخجیزت مند وڑے مرحلے ندی دا دیر درانے مرحلے پدے ٹولو بندے ارہونی دی نند دغی قربانے دی عید دی وجنا دغی قربانے دی ایام دی وجنا ٹول مجمع پو خدمت کی درخواستا چونکہ قوم دا سے قوم دا او دا سے علاقہ دو چدال تو پو وڑے وڑے خبر دشمنی دی عداوتون دی نفرتون دی قتلون دی خلق عزتون لٹو قول دی زیار دی شیری دی او پخپل میاس کے لرے اولا دا نحق سمون دی دی مخشی عزت مندی باس کو نورا اخپل آنے والے نسلونو دے پر سڑے پہ خی جوڑی کو آنے والے نسلونو گورا پہ آرام کو پسے دغی ٹپکنا پسے دغی عدالتونونا پسے دغی کچاریونا پسے دغی یتیمون دے حقوق دے خوڑلونا یہ مخشی عزت مند اخپل نسلونو باج کو اور نم تباو بسو اور قرونو تو ورسی جو اور سڑی تاروشا فضیل بن عیاض اور دا ترنگی نور حضرات صحاباو جی تباو بسلا کنا پیدا سے ندو بسلی لکا موتو ہی جو بسو بیائی پخاتو باو بسلی دو دی وجنہ دی مخشی عزت مندی نند غی قربانے پو ترتیب دی غی ریزی پو واسطت طول مجمعین میں دا درخواستا چی اللہ جل والشانو ذات نہاں پو حقوق اللہ پو زیا کولو حتو باو بسو ایمان حفظت دی پراہد واگونے کو و آئندہ دی پرہ دی مخشی عزت مندی سچی پکی
ایمانی نورانی قرآنی زندگی اتراولو دی پر عزم کو او فیصلاو کو او پا آخر کی دی مخجی عزت مندی چونکہ دا قربانی ایام دی او دا مویتو سے مدرسہ دو دی قوم دی مخجی عزت مند مدرسے دی دین طالبون زکا توستا یوائی واز کیونکہ وقت کام وی او دی وی خبر پورا تفصیل وی دی مخجی عزت مند نجدے واخ کے زسا ملگاری سر نوستوا دمو تویل چه گورا طلبا دیر قدردان خلق دی علماء دیر دی قربانیو سر وسطائی البتا عوام دی قربانیو ندیر کام خبر وی اور دیر کام دستنو نئی امیتال موتچوار زیو طالب علم شرل بمون پشتنا اکرا خپلا خبرت تیراو موتچی ویلی طالب شوڑی بدی دیرتا ویلا چه گورا طالبون ارتیائی پوزیشن کر غلایو سبق کے پی فرسٹ پوزیشن ویلا چه صبح ترتا وکا اکرام مو وکا مویتو سے پشبہ کے بمویتا خندل چه گورا ویلی اکرام نکای بدیو چه استاز دی اکرام نمی انکار نشتدا خو ادیم پیسے خالی 100 روپے کری دی باغے میں استاز جی کریار کری دو دی غریبینا او دی حالاتونا چای حنت شو نو اکرام پکی میں پیسے وی توکا دی وجنہ دی مخجی عزت مندہ خوی و طالب علم کر گزری دو او مویتو سے اخپل حالات اخپل وینو دا پو مدرسوں کے دیر پو قربانے سر سبق پہ لکیجی نو عرض میں دادا چی گورا اخپل چمڑے چی گورا مویتو سے قربانے کے زنورو چمڑی دی دا گورا غریبونو تا نور تشویر کوائشو اے دے اصل مصرف منبر سر غدری نہ کہو دی اصل مصرف مدرسہ دو اصل مصرف علماء دی اصل مصرف غریبون تا ورکا نورکا والی خبرہ منتو کڑے دا سے نوائی چی گورا سڑائے ہوئے چی مولی سے مسئلہ غلط تکڑا یا بلچانا پشتنر پسیو کی چی غریبون تا سرمن ورکوائے شے کنائشے ورکوائے شے خوچ دیر پو ڈبل و پو تربل او لا نہایا او پہ حساب عجر تا پو ملویشی دا او پو طلباؤ تا ملویشی